درنو لیدونکو بیا هم سړي مشه قایسه په دې شپاره سو کلونه کې تاسو په نظر د اساسي قانون د تطبیق په وړاندې لوی خند مسؤلیت لرونکي کسان و کنا عام وګړي په دې رابطه باندې مسؤلیت البته متناسب د صلاحيت کوم قانوني صلاحيت چې لري د اساسي قانون په اجرا په رابطه باندې هغه دولت دی خاصتاً حکومت او په حکومت کې یا دولت چې ما ویله د پاره دی چې رئیس جمهور د درې واړو قواو رئیس جمهور دی نو په څلورشتمه ماده چې څلورشپیتمه ماده د اساسي قانون چې تاسو وګورئ اول شماره همدا ده چې د رئیس جمهور اساسي دندونه یوه هم د اساسي قانون دغه نظارت دی او مراقبت دی نو دلته چې اوس موږ ګورو نقصم د مغز نه شوی چې د زیات صلاحیت ورکړل شوی ځکه څلور شپېته ماده کې کومه صلاحیتونه چې رئیس جمهور لري بل سړی نه لري بل افغان نه لري په هر سطح چې نه په دولت کې نه بیرون دولت نه عام خلکو په هر صورت کوم صلاحیت اجرایي شوجه نه لري نو قوي مسؤلیت خپله اول سړي ته متوجه کیږي اول سړي متاسفانه چې د وایم چې زه بیرته راشم د بلې دورې لپاره نو نه تمام کارونه به خپل دا به زه تمام کړم دا خبره دی رښتیا کی دپاره د دې رښتیا کی چې د دې په وخت کې کوم شی دی چې هغه خلاف د قانون نه دی شوی دا خاصتاً د اساسي قانون نو د دې په وړاندې فقط یو خبره چې مخکې یادم شوه او تکرار حسن دی چې د کابل د افغانستان پایتخت تغییر نه کړ نو ټول د اساسي قانون په هر مورد کې هم دلو کړ نه تنها قانون اساسي قانون نقص کړی بلکې فرامسولیتي هم په ټولو تصامیمو کې لري یوازې دی چې فکر کوي چې زه تصمیم نیسم دا زما تصمیم دی او دا صحیح دی د بل تسمین ولا خو کې نه مانی یا وړي کلر د بو او بیا برابر ګرځي ان شاء الله رحمت الله ورو له لوګر څخه مون سره په اړیکه کې دا مهرباني سړی مشي بلی السلام علیکم وعلیکم السلام خیر خیر مناسب شه مهرباني نو تاسو بلی بلی رحمت الله ورو اورما تاسو په خبره کوئ زمون د نن ورځې موضوع د اساسي قانون شپارس کاله پوره کیدل دي چې شپارس کاله کیږي چې زمونږ اساسي قانون جوړه تصویب شوی دا او پلی شوی دا د اساسي قانون پر وړاندې خندونه او ستونزې څه دي اساسي قانون خو افغانان افغانستان چې دا الحمدلله ټول مسلمانان یو اساسي قانون په وخت کې خندونه ډېر دي لومړنی خند دا ده چې دا پردی قانون ده او په پردي لاسباندې جوړ شوی قانون او د دې عمل کولو ته بلې مننه رحمت الله ورو خوځو فکر نه کوم چې اساسي قانون د زمونږ بهرانيانو راته جوړ کړی ځکه دا مونږ خپل و چې په دواتي ایم کال کې وسره جرګه شو او موارد باندې مباحث وکړو بیا به هم ان شاء الله چې قاضي صاحب خپل نظر ولري قاضي صاحب یو لستون څه دا چې خی زین موارد کاپی شي او وسیله کنور او قوانين غونډي یا نور او پالیسي او ستراتيجي غونډي چې لنور او هیوادونو څخه مونږ راوستي خی اساسي قانون کې هم یو همدغه سنځه وسی مثلا د آزاد بازار مسله کنه ای همدغه سنځه دا چې پردیو راته جوړ کړی یا پردیو دکتي کړی او کڅنګ یو بلاډی کلر د بووري او ځای به ان شاء الله راشو محتاج منګل صاحب مونږ سره پولی کې کده منګل صاحب ابراهيم صاحب تاسو د ملمورو تر سلامونه وړاندې علیکم السلام تاسو د ستړي مشه خدای مراته بریا دي لره خیر دا چې جبران ته د خبره وکړو چې
قانون ولې نه عملي کېږي، ولې نه دا د قانون د لاندې ژوند و خلکو ولې نه دی خوښ؟ بله، که د مخکې ورور چې وویل چې بعضې خلک دا فکر کوي چې یعنې دا موږ ته بهرنیانو جوړ کړی دی، د بهرنیانو په لاس راوړل شوی یو قانون دی دلته هغه دی. جناب جبران صاحب، کوم شی چې په اول سر کې راشي لږ ښه وي، خو وروسته چې کار یې ورو ورو ښه کېږي پرې خرابېږي. یعنې که په د تېر وخت ته پام وکړو، ورځ په ورځ فساد او د قانون نه عملي کول وروره فتنې نورې زیاتېږي کمېږي نه؟ نو زما په نظر دا معامل ډېر لري چې سړی په وغږېږي، خو یو معامل یې زه دا وایمه چې امریکا راغلی دی دلته په څو برخو کې دوی کار کوي، په یو بل رقم په بل رقم په بل رقم افغانان یې مصروف کړي دي، لیونۍ راش کې جوړ کړي دي وروره. بس نو کار دی روان دی د دوی د چتر د لاندې. نو نور داسې خاص نظر نه لرم. ډېره زیاته مننه مننه منګل صاحب، ستاسو نظر مو واخیسته. تقریبا چې د مخکینی ورور له نظر سره څه ناڅه ورته والی لري، خو په دې توپیر چې ګویا د اساسي قانون په وړاندې د تطبیق په وړاندې لوی خنډ بیا د امریکایانو او یا هم په ټوله کې د بهرنیانو حضور ده، چې قاضي صاحب هم خپل نظر پرې ولري. قاضي صاحب مهرباني. نو اول ورور چې کوم سوال یې وکړ چې دا خارجي نسخه ده، دې کې شک نشته چې د افغانستان لویه جرګه دایره شوه، افغانانو دا مساوده کړه او دا هغه د ښه حقوقدانانو ښه عالمانو د وطن هغه کم کمیسون چې مساوده د اساسي قانون یې په غاړه درلوده. ولې په دې کې هم شک نشته چې د بهرنیانو اثر هم پکې و، فشار یې ونه بیا دیک شک نشته، دا یو واقعیت دی. که د بیلګې په توګه قاضي صاحب، چې تاسو احساس کړي چې په کومو مواردو کې مشخصا د بهرنیانو فشار پر اساسي قانون په مواردو و هغه کوم ده؟ دا لسمه ماده که تاسو در واخلئ چې د افغانستان لپاره د جامعې ته کوم اقتصاد چې دی پیشبیني کړی هغه ته ظرفیت شته که نه، بستر شته که نه. خو بله چې راشو چې اوله دویمه او درېمې مادې خاصتاً دویمې چې افغانستان کې به هیڅ قانون د شریعت د قواعدو سره دغه کې نه تناقص کېنی، بیا چې اومې مادې ته راشو چې هلته د بشري حقوقو دغه نه دغه کېږي ملاتړ ښودل کېږي حمایت، دا څه سره تناقضات لري؟ یا د رئیس جمهور چې یو طرف ته موږ وایو چې درې ګونې قواوې دي او استقلال دی، د بل طرفه بیا د درېو قواوو په راس کې شپېتمه یو شپېتمه شپېتمه ماده دغه کې تصریح لري چې رئیس جمهور د درېو قواوو په راس کې واقع دی. دا هسې ځینې موارد هشته، مثلا کمیسون د اساسي قانون د څار کمیسون، دا اصلا باید د اساسي قانون محکمه وای نه د څار کمیسون. دې کې هم خارجیانو یو هدف پورې لاس درلوده چې بیا به د دغه چارواکو لاس ونیول شي، یا به موږ هغسې چې غواړو هغه به بیا دا محکمه زموږ مخنیوی کړي. په هغه مهال باندې د اساسي قانون د پلي کېدو لپاره دا ډېره ضروري خبره وه چې باید محکمه وي نه کمیسیون. یعنې د محکمې صلاحیتونه نو طبیعي خبره ده چې ډېر وي. بیا طبعا هغه که تاسې چې څوک راته موږ په دې رابطه باندې د بعضې ملکونو سره هغه وخت چې زه مسؤول د اساسي قانون وم، تقریبا 15 ملکونو سره ما پروتوکول امضا کړ چې د دې اساسي قوانین د پلي کېدو دغه به موږ ګورو، هغوی به زموږ ګوري. په هم حال باندې البته هغه اولین دغه چې په ترکیه کې شوی و ما پکې اشتراک کړی و، بیا هلته هم دا خبرې ټولې وڅېړل شوې. اوس چې اوس بېرته راشم دې خبرې ته چې فی نفسی یعنې په مجموع کې دغه کوم شی چې موږ لرو د افغانستان د جامعې لپاره ډېر ښه جوابګوی کېدی شي،
د ډیرو کم ناخوالو سره خو دغه حد کې چې دا د منګ هغه چیر پلیک خو مخکې ما وویل چې بهتره وایي چې فاتحه هم اخیستل نو چې اوس راشي وایي چې معنا دا لري چې دې کې باید تغییرات راشي چې دا ټول هم کړي نو یو څه ناڅه پاتې دي هغه کې تغییر راشي چې هغه موږ وو مننه په دې به بیا بس وکړو چې که خدای مکړه د تغییر مسله یاد شي تاسو فکر کوئ چې همدغه یو څه ښه قانون چې اوس موږ لرو دا به هم بیا خراب شي په دې به هم بیا اساس نظر ان شاء الله ځان سره ولرم یو اړیکه لرم که اجازه وسی حفیظ الله ورو له کونړ څخه موږ سره په لیکه کې دا مهرباني ستړي مشي السلام علیکم ورو وعلیکم السلام سلام تاسو ته تلویزیون غوښتم بیا هم علیکم سلام تاسو ته ستړي مشي زه د قاضي ځان ته کوم لرم چې دا قانوني اساسي او دې ته اړتیا ما ته هر څه کوم علي سي تاسو خپل قاضي او د بندانو په خبرو کې څه څه هغه په دا موضوع د بندانو په خبرو بندانو ته یو نیم څه هم دا پر دې راځي و بخی افیز لور و بخی استاسو غاق سام مون سر نده بر نپیگ ما جال دست استاسو غاق او میرابانی استاسو غاق لذت را جال نو مونگا نپیگ دی بندیانو مثلا یاد اکر دا چی دی بندیانو دی آزادی دو یا نه آزادی دو مثلا و نپوی نشو پیسم بلی بلی افیز لور من نفیز لو رو خیلی صاحب زواب دار که خیلی صاحب محتاج منگر صاحب هم بیا تقریبا دی رحمت لو رو توار تا نظر دلوده خو اگه بیا پزنگری تو گوی ویلی چه دی اساسی پر قانون دی پلیتابه پا اولان دی بحرانه حضور پر افغانستان که یا پا بلا مای نه دقا جگره چه روانه ده دقا جگره ده زیده منم دا یه واقعیت ده چه با جګړه په افغانستان کې روانه ده یو استعماري حالت روان دی دا حالت بیا د قانون پلي کېدو او منظم قانوني قانونمند جامعه سره بیخي په تضاد کې دی اصلا قانون ته موقع نه ورکوي یعنې دا مانو د یو واقعیت دی زموږ د جامعې خو دې سره سره که چیرې موږ سیاسي دغه درلودلې اراده درلودلې د قانون د پلي کېدو لپاره نو موږ کولای شو چې اساسي قانون هم په ډېرو مواردو کې پلی کړی و او هغه کې دا د خارجي قواو شتون زیات بیا نشو کولی چې اثر خپل درلودی د مثال په توګه چې مخکې ویلی که نه ځینې دوستانو دا اعتراض وکړ چې تخنینی فرمانونه نافذ شوي بې د دې چې هغه ضرورت وي د ضرورت په حالت کې یعنې فوق العاده حالتونه وي بیا دا چې د اساسي قانون سره په ټکر کې یعنې په خلاف وي دا ټولې خبرې دي چې دا زموږ په خپل ده یا دا چې موږ مقرري کړو او د اساسي قانون په 50مه ماده کې راغلي وضاحت لري چې دنده به په اساس د لیاقت شایستګۍ بې د هر نوع تبعیض افغانانو ته سپارل کېږي او موږ وینو چې کومه پوه کومه لیاقت کومه شایستګۍ دا خو متاسفانه دغه 15 کلنه چې د 14 کله د اساسي قانون له تصویب نه راپدې خو هم داسې زه درسره منم پخوا هم درسره منم چې پخوا هم په نسبي توګه و ولې چې اوس هغه خپل اعظمي حد ته رسېدلي چې خاصتاً پس د دې ملي یووالي حکومت چې منځ ته راغی دلته خو بیخي د شایستګۍ منځ خبره لاړه فقط د دوه ټیمو خبره وه چار ویل زما د ټیم نفر دی نو چار څوک دی په هر شکل چې او د دې خو موږ اساس په اسلام کې لرو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وإذا وصد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة وكل شيء تاسي يو كار غير أهل توسبار نو تاسي باندي بدا سختي راشي لغا قيامت دا قيامت چه اسبه منغا جور شوه خو يو أساسي دا غي علات داده چه من كار أهل توسبار دا غا طول نهادونه چه تاسي ويني دا پانتونو بشمول اولین کار چه داکتر صاحب اشراق بانی وکو هم داو چه دا پخوانی استادان چې د رتبو خاوند د علمي رتبو خاوند او د اکادمیک تحصیلات تر دکتورا او ماستری خو ټول درلوده اکثریت دکتورا د ټول پانتونه وستل یعنی یو ډی ډی آر چې مخکې شوی و
په اردو کې چې هغه هم یو لوی نقصه و چې موږ خخ صاحب منصبان د لاس ورک خود ویم داغه نه ډیر بهتر دی ډیر دوه کې چې په پانتون کې د حالت راوست ټول خو استادان وایسته زه نو وایم چې پانتون کې نور خو استادان زلمیان حد کې موږ خو استادان درلوده خو پانتون کې یو نظم روانو معنا دا و چې یو ماسل بچی اول نمره شو منګه وا د کوشش کو چې د تشویق کو بیا به مقدر تر واسطه بیا به په دې قدر کې د شامل شو ورو به د تزان ورسو چې بورس واخلي ماستری واخلي بیا به راغې دوه کال به کار وکړي بیا به لار ډاکټورا به واخسته بیا به برته راغې نو په دې شکل به منګه یو ډیر قوي قدر خپل را منځته یعنی دا شکل خو او که دا و چې دا استادان منګه ټول وېستل په دې معنا چې منګه ځای ځوانان تور د ځوانانو دې خبره ته اجازه غواړم د ځوانانو هیڅوک مخالف نه دي خاصتاً پویا طبقه استادان د پاره دې چې په هر کور کې زلمی شته هر پلار غواړي چې د ده جانشین زوی شي نو یو استاد هم غواړي چې د ده جانشین یو نه په زراو شاګردان شي هغه هیڅکله دا نه غواړي چې دا دی لاړ شي جانشین څوک نه وي برخلاف دا دپاره دی چې دغه د استادانو په برخه کې خصوصا د دولتي پوهنتونونو په برخه کې یوه لویه نیوکه چې پر پوهنتونو او د پوهنتونو په جوړښتونو او زه بښنه غواړم چې دا کلمه استعمالومه چې د پخوانیو استادانو په اړه دا وایي دی وایي چې شل کاله وړاندې هم همغه چپتر موږ درس ویلي او اوس هم همغه چپتر موږ استاد موږ ته تدریس کوي او حتی ځینې موارد خو داسې وایي چې زمونږ پلرونه وایي چې همدغه چپتر ما هم په همدغه حقوقو کې لوستی په شریعتو کې لوستی زوی ته د لولې فلان کې استاد ما ته درس راکړی تاسو فکر نه کوئ چې پخوانی استادان خو زمونږ د پوهې او د علمیت په لحاظ دقیقا چې یوه لویه سرمایه ده ولې دغه مسله کې بیا نو تقریبا چې موږ پیړۍ پیړۍ وروسته یو نو د چپترونو د درس په برخه دې کې شک نشته ده چې که استاد لپاره زمینه مساعده شي د استاد یو اساسي دنده د تدریس سره تحقیق ده او تحقیق هغه څېړنه ده چې کتاب لیکي که چیرې ډاکټورا نه اخیستي زه خپله ډاکټورا به اخلي او کله چې د سنف ته ریځي هره ورځ باید د ده په درس کې نوښتي خو دا هغه وخت کیدای شي چې دا امکانات ورته برابر شي ګوره چې موږ کله د جنګ خبره کوو نو دغه پخواني استادان خو تقریبا په دغه حالت د جنګ کې واقع شول چې د یو طرفه به راکټونه راتلل د بل طرف ته به موږ تلو صنفو ته به هم دغه ورکړو د پانتون کله چې وران شو موږ هم دا شاګردان د ځان سره واخیستل لکه هغه چرګ بلا تشبیه خپل بچیان ځان سره دغه کوي وړن په ملي دا ملي بس په نامه سرویسونه چې وو د دې ټیرونه ایستل شوي وو ماشینو دا شیم نه درلود سل باډې بازرایي کې پاتې په هغه کې به هم کینول په جوماتو کې به هم کینول په دکې خانو کې به هم کینول دې ته به هم تدریس کوم یعنی دغه شاکاري د یعنی زما په یاد دي چې په یو پولیتخنیک کې چې موږ تفریح ته راووتو د ټولو په مخ کې راکټ راغی یو استاد هلته شهید شو خو نور ټول لاړل بیرته صنف ته زما یو قصه ورته بلم کوم یعنی د هغه وخت یو ورځ شورا علمي په کابل پوهنتون حقوق پوهنځي کې هم درلوده کله چې دا شورا علمي به ختمه شوه استادانو به یو نیم سوال راواچوي جره بس به هم پرې کوو نو دا خبره رامنځته کړه چې د ستاسې تدریسي درسي ساعته مې او په کور کې بچی مریض یا زوی یا لور نو اول هغه ډاکټر ته بیا کدي درسي ساعت ته راځي نو په اتفاق په لور دل چې نو اول درسي ساعت ته راځي ته ګوره دومره قوي احساس او اوس در سره منم چې دا ورو ورو دغه حالتونه راغله چې جامع استاد متاسف بله مننه کوم خیس حفیظ الله ورو بیا زنګ وهلی نو پیغام چې اتمن خبرې به پاتې وي حفیظ الله ورو کونړ څخه بیا لمون سره پاړي کې شوې ده مهرباني السلام علیکم و علیکم السلام سلام تاسو ته لږ لږ په پښتو ټول موږ باندې یو څه خپانه شي اله کوم تاسو د بیا بیا ستړي ماشي نه نه تاسو ته نو خدای دا وښنه دا ما چې دا دوه قانون اساسي دا قانون اساسي ته نه غریب ته دا ټول نه مانځي کله په قانون اساسي کې دا څنګه راځي چې باندې خبره کړه موږ پورا کې
باید خوش شي دغه څنګه بندان پرته دی وروره چې ټول قیدونه پوره دي او یو چانه نه خوش کنه تاسو راشي وګوري په چرخي نو بس نه تاسو د سیر توکاتی پرته دی چې وګورئ نه کېږي خوش کې دا قانون به سره کوم مملکي کې تر خپل نه نه تاسو کې نه غریب تړي مننه مننه فارم بندان نکړته وي ضرور وکړي ښه ډیر زیاته مننه کوم اگر چې ما مخکې هم پښتنه وکړه چې اساسي قانون یوازې ډیر زیات نقص شوی دی حکومتي چارواکو او یا هم د دولت له لوري کړي عام ولس له لوري نه چې تبي خبر ده د دولت له لوري او یا هم وز دا وایم چې اساسي قانون تطبیق نو چاړه شوی ده هغه 13 خوای دی ولس لورته او هغه 5 خوای بیا د حکومت او د دولت لورته بیا به هم قیس بن چل خپل نظر ولري قیس به فیض الله رو بیا زنګ مشخصا بندیانو پاړه و د اساسي قانون یوازې د غریبانو په وړاندې باید عملي شي او نقص نشي او کنه دولتي چارواکي هم باید اساسي قانون پاړانه کې محکمه شي اول خو اساسي قانون یو چوکاټ دی چې حاکمیت په چوکاټ کې راولي چې هغه حاکمیت چې ملت انتقال کړي ورته د انتخاباتو د لارې چې بیرته هغه د ملت په ضد باندې استعمال نشي بله دا یو چوکاټ دی چې ملت حکومت ساتي د تعرض د بیرته په ملت باندې بیرته راشم د دې ورور پښتنه ته د پښتنه بیخي پر ځای ده او دا زما د سترګو لیدلو حال له او خپل هم په دې باندې کار کړی کله زه د اساسي قانون د څار کمیسیون مشروم د دویم فصل په اساس چې د افغانستان د اتباع حقوق دي نو تقریبا یو سل لس زندانه مې وکتل هلته یو بررسي درلوده چې هغه جمله کې د باګرام وم یعنی په باګرام کې 200 هغه کسانو چې دوی کاملا بې ګناه راغلي او بندیان شي نو قاضي صاحب کله کله ما ته ویل چې دا زندان د باګرام دا فابریکه د طالب جوړولو ده دقیقا دا چې زه ورغلم دښتیا ما ولید او دای په مطبوعاتي کانفرنس کې په ډاګه هم ویلي بله چې یو خونه کې دا نوی نوی زلمیانو تنکی زلمیان نو دوی نه چې ما پوښتنه وکړه چې تاسو څو کاله مخکې راوستل شوي یاستی نو دوی ویل څلور کاله پنځه کاله تحقیق در نه شوی نه دی شوی ولی راوستي پڅې راوستي دوه مثاله به درته وایم یو راته ویل چې زه نامزد وم د خسر کړه تللی وم او باید د شپې بیرته راوتلی وای چې خسر می او خوګان م زه نه وم لیدلی زه چې کله راووتم نو مخې ته مې امریکایان راغله زه یې راوستم دغلته یې ګزار کړی یم اوس مې نه مور و پلار خبر دی نه مې خسر خبر دی خسر کوروي هم نه دی خبر بل ویله چې زه ماشوم وم زه د مکتب نه راغلم هلته اوبو په کالي مې ویسته چې اوبو کې ولامب نو دوی راغلل سر پورې مې ودرېده چې راشه کالي دې واغونده کالی می را واغستل او زی دغل تر اوستم زه نه یم پوه چې زما ګناه چې ده نو بیا ما ورته ل چې اوس تاسو خلاص شئ د خیر څه کوي نو دوی به دا لاس د امریکایانو ته ویلي وای د دوی سره جهاد مال ول ور سره جهاد کوي و په دې جهاد کوي چې مونږ ول راوستو دلته ول دلته دونه مونږ ته عذاب راکړي نو کله چې مونږ خلاص شو نو مونږ به خپل انتقام اخلو یو ته ویل ما ویل چې ته سبا خلاصې ګورښتې سبا خلاصې ده ملته به سبا خلاصې ما ته راشي وای نه زنه درځ مال ولې ناراضي و زه څو چې انتقام وانه خلم تاسو سره خبره نه ده مال چې انتقام اخلي و زما په تحقیق کې لاس مات کړي مال خراشه ته زما لاس مات کړي و نو اول می دا ورته ل چې ما سره هم بیا ګور و هو ته سره هم ګور ته یو دولتي مال خو چې لازم مات کړی راځه مال لاس مات و نه دا نازوانی د وسه نو شکل چې زه خلاصو بیا و زه خپل انتقام اخلم په محل باندې د جام باندې ظلم شوی او دا ظلم پی روان دی اوس د سی بندیان شته دی دا یو واقعیت دی په باګرام کې چې کوم حد پورې ماته ثابته شوی دی چې منګه دا باندېان چې محکمیت اوس پارل سم کوروته ولېګل خوشم کړ سم خپل چې قید پی وتل او خپل ولاتو ته ولېګل باخه کې د سلور نیم زره باندېانو نه 540 پات شو چې هغه خارجيان اوس نه پوهیږم چې تعداد بیرته وزره تر رسیدلې کڅو تر رسیدلې یعنی اوس هغه کسان ملته باندېان دي چې هغه د قید موده پوره شوی هغه باندې هغه چې د براءت د محکمې نه اخیستې هغه باندې دي
په هم حال باندې دا ټول بندیان او داسې کسان کوي هم اوسې چې تر اوسه پورې دوسیه نه ده څېړل شوې. داسې کسان هم شته چې دوسیه نه ده څېړل شوې. په هم حال د قانون نه ماورا یعنی فرا مسؤلیتۍ په حد کې یو وضعیت روان دی او دا د افغانستان لپاره ورځ په ورځ ناخوالی راولي. یوازې دغه فولادي دیوالونه موږ نشي ساتلی. موږ که غواړو چې په دې وطن کې اوسو حاکمیت هم بیا خصوصا پلی کړو هغه په عدالت کې دي کېدای شي. عدالت د قانون په تطبیق کې دي تطبیق کېدو کې کېدای شي او په یو سان تطبیق کېدو مثلا ښه مثال قاضي صاحب بښنه غواړم اوس دغه د موټرو د بې کیفیته تیلو یا د کم کیفیت تیلو د سوځولو مسله ده او یا هم د زړو موټرو د ټولولو مسله ده. خروالی او دې ته ورته هغه ارګانونه چې د هوا د ککړتیا په برخه کې کار کوي هغه زاړه موټر نه پرېږدي چې په کابل کې وګرځي. وایي چې هوا تاسو خرابوي. خو نوو موټرو کې هم چې کوم تیل سوځول کېږي دا د هوا د خرابېدو تاثیر ده. ولې د تیلو د راتګ په وړاندې بیا دوی د قانون د عملي کېدا هېڅ ډول ژمنتیا نه لري ځکه چې تیل څوک واردوي یا به وزیر په کې ښکیل اوسي د وزیر کمپنۍ به اوسي یا به د قمندان کمپنۍ اوسي یا به د یو زورواکي د زورواکي قمندان او د وزیر په وړاندې د تطبیق د قانون د تطبیق کمزورتیا همدغه ډول ده. ولې د یو بیچاره او کمزوري غریب ټکسیوان چې لغنه بل وسنه لري چې لوړ موټر واخلي دغه په وړاندې بل ډول نو دا په خپل د غریب او د سرمایدار او د زورواکي د قانون د پلي کېدو ښه بیلګه ده. نو بیا دا یو واقعیت دی د جامع ټول په سترګو ویني چې هغه څوک چې د زور خاوند دی هغه خوشي کېږي دا ووم نیول شي. دغه د مزار دغه د بهترین مثال دی چې ونیول شو بندي شو بیرته خوشي کړل شو امتیازونه ورکړل شو او ټول امکانات ورکړل شو دوباره بیرته د نیول کېدو لپاره د تیارونه استفاده شو څونه کورونه ورسره ولاړ شو څونه خلک ورسره عام خلک ورسره ووژل شول عذاب شول. دغه ټول د دوګونې دغه د چلند د قانون په رابطه مننه کوم قضیه په دې هیله چې د اساسي قانون د پلیتابه په برخه کې عام او خاص زورور او ضعیف کمزور او غریب او پیسدار او قویت مطرح نه وسی او د حکمیت مسله دلته مطرح وسی تر څو رښتیا هم ستونزې په حل شي. مننه کوم چې وخت مو تر یو خبره چې د اخر کې زه کوم یوازینی شی چې د حکومت ته پاتې او د پخوانه چې په دې باندې ټول د غم کول او خارجیان هم دا دغه کوي چې افغانستان کې حد اقل ازادي د بیان متاسفانه دغه هم اوس د خلکو په خوله باندې موري خودل کېږي او د تفنګچې په زور باندې خولې پی پټي چې مجدې بهترین مثال ده د دې چارې. زه امیدوار یم چې دا جامعه د قانون طرفدار شي او چارواکي قانونمند شي او هم خپل ځان جوړ کړي هم د نورو لپاره چې هغه شایستګي د دې کار لري. مننه کوم خسته محترم. په دې هیله درنوریدونکو تاسو هم مننه کوم. تر بیا هم په لاس پرم سو کال اوسئ.